بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران کتون کو زما سفلی یوسف زئی او تاسو ته ستاسو د خوښې پروګرام ستاسو خوښې هر کله ګران کتون کو یقینا تاسو ورو جوړ او خوشاله وای. هاي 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 جی نن موږ راغلي یو ډېر زبردست ځای ته او پارک ته. تاسو به ګرچا پیره ګورې مازیګر کې دی مازیګر کې هر یو کس د کور نه روزي هغه واقعي د خپل صحت چې کوم دی نه غړي زیات خیال ساتي او د خیبر پختونخوا زلمي چې کوم دی نه هم ټول راوتې څوک ځاله ګیم کې ملګرو یاران دوستانو سره راوتې دي ټوکې ټکالې کې ځان خوشحالي او د صحت چې کوم دی نه غړي زیات خیال ساتي. نو پروګرام دی جی ستاسو خوښه او نن جی موږ راغلي یو باغ ناران ته پېښور کې او نن بای سر موږ ګپ شپ ټوکې ټکالې ولګي. د پروګرام نوم دی جی ستاسو خوښه نو تاسو وخت پله خوخه ما سره وای راځي جی ګرانو کتون کو دا یو زلمی را سره لړ دې نه پته پوښ کوم د درخوا خیا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه حالې؟ طبیعت ته خدای خسته نه باندې صدا اختر علي. اختر علي د کوم علاقې؟ زه د دیر سره تعلق ساتم. او دیر سره تعلق ساتم. باغ ناران کې څه بس دل دې می پیډي کې پلار دې هغه خپل لاغله مچ کر ل کراچي نه. نو په پیډي کې پلار نو کړ دې؟ ها واه ل کړ دې پیډي. ها ماشاءالله نو راغله بدل د چکر مکر لګي. ها بس باغ ناران تا تا تار پارک مو کو ټول مو. دا ټول کو د نو څنګه رته و لګي دو. نو ډېر ښکلی ماحول دی او ډېر ښکلی هر څه دي خو دغه ده چې یخنۍ ډېره ده. بس یخنۍ خو په دیر کې هم ډېره زیاته وي نو ته خو پکا چې دیر یخنۍ سره عادت وي پېښور یخنۍ خو سم نو ماشاءالله باغ ناران ډېر ښکلی ځای دی ډېر زبردست ځای دی ټیم پکې پاس کېږي او مازیګر کې پکې ډېره زیاته پېښور ته څنګه ګورې؟ نو ماشاءالله ډېر ښه دی چینل ډېر ګورو بار مګوري. ها بالکل دا راته وایي زموږ پروګرام نوم دی ستاسو خوښه. نو په زړه سره خبرې وي څه ګیله وي څه مانې وي څوک نه خپه وي رضا کول غواړي نو ستا خوښه ده. نو بس که څوک زمانه خپه جو هغه دې رضا شي او که څوک رضا جو هغه خو رضا دي او بس ستاسو ډیره مهرباني. نور ته خوشاله جو بس الحمدلله بل بچ ستا. الحمدلله شکر دې چې دا غشتن ډیره مهرباني جی. یو کیوټ ماشوم دی جی ډیر زبردست سټایل او انداز کې ناشته او ډیر خان دی خوشحالي. السلام علیکم څنګه ٹھیک ٹھاک ہے؟ ایسا نام ہے سر عادل. عادل ہاں عادل سبق کوئی گناہ کرتے ہیں بولے پکا سبق دے بیٹھا زمون دا پروگرام میں ستا سو کھا آپ کی فرمائش آپ کی چوائس. خاص نہیں بس ہاں نو سو خاص کو مور پلار نہ سکھا ورا مبرا مور پلار خیال ساتھی ہاں سمرا خیال دے ساتھی جیسے اور ماں باپ مطلب اپنے بچے کا خیال رکھتے ہیں اس کے آپ کا بھی بہت خیال رکھیں. ویورز آپ کو دیکھ رہے ہیں کیمرے کی طرف آپ کوئی پیغام دینا چاہتے ہوں اپنے بھائیوں کو اپنی بہنوں کو پاکستانیوں کو تو کیا پیغام دیں گے؟ بس خوش رہیں خوش رکھیں خوش رہیں خوش جی گورا خوشحال وہ سے اور نورم پر جون کے تازہ خوشحال نور خلق اللہ مور کرے. اور کچھ بات تو نہیں کہنے گا دل پہ کوئی خواہش تو نہیں ہے آپ کی؟ دلی خواہش کچھ نہیں ہے. چلو چلو ٹھیک ہے اوکے تھینک یو نا آنا چلو راضی استاد تاثر پختو درزی. السلام علیکم. وعلیکم سنگ علی جی تاسو خیر مہربانی جی ڈیرا دا استاد سو زوی دے خیر سره بالکل بالکل جی. او نو دے دا د تاسو مسئلہ دا سر اگلی دا دا مس کل ڈسٹرافی دا کنا دا پیدائشی دا سر اخ دا پیدائشی دا سر نو علاج ولاج کی ڈیر علاج کرے خو نو نو علاج نشتا وی نو سو سوچ لرے دا دا پارا بس خو دے دے دا دا خبر کی ہمت ور کی نو طاقت ور کی جدار دم دل لگ پاک نہ غانے نو امتحان دے او بس چے دا شانتی نہ سینو تاسو مور پدی خوشالے چے زما زوی بچ جندی خو چے ماتری نہ بالکل جی بالکل نور پاکستانی تو سویل خونا وڑے جی دزرو خو خبر وی دا سی دا بس سویل شو او تو دا دعا سلام کو کولے چے السلام علیکم تو السلام جی دیرا مہربانی. او دا تاسو ګورئ چې دلته ګورئ ټول خلک واکې نه یو ترور هم دا غم زما خیال واکې. السلام علیکم ترور. اور ما یو دوه خبرې سره کوم څنګه حالې تاسو خیر؟ خیر خیر یو او ټول داسې ګرځي واکې نو تاسو هم واک کوئ مونږه نه جوړې زار خو خلک رانه بي دره کشي پڅ ګرځم خانو دا خو چې تاسو نه خلک بي دره کشي نه غم خدای پاک را پیدا کړو سور تاسو ګرځې نو سیټ ته پاره ګرځې ته چې کم نه دا ډیر پکارے چتا سم چکر مکر لگاوے گا نا اسے گھر سے را گھر سے نور زنانم دے ٹائم کتا سو بھٹی بانی گوری نا ایبم پکورو نے کہ او بیا گھر سے خپل صحت بخیال ساتھی ودے چے نماز گرے سورا گھر سے سورا دغلا گوے چکر لگاوے ہم گا حکور کی ٹول اور گھر زار
کارونه کوم روزګارونه کوم نه چړې وه خو شي نه ان هغه خو ګوره هغه ګرځېدو خو نشو کنه هغه تا وجود لاغه شان د فائدہ نه ورکی کنه د مازیګی چې روزه په یو سامان چې ګرځا پیره ګرځېنو دا ګرځېدو نو خو پیم خو ګرځار نشو ګرځېدې کنه دا ګوره اوهو نو دا په سوخو کې وی دا خپې دا بس شوګر سره خرابې کیږي نو دا شوګر لپاره خو بیا ګرځېد ډیر زیات خدي کنه نو نه شوګر دې نو سوکو خو اوس ته ملګر سره راغلی چې چکر لره راغلی بنجار نه نه چې دا ویدار کښې پسې ګرځم هغه پسې ګرځي الله دې دې وته په کیمرې باندې وګوي چې چرته ویرا پیدا شي چې چرته ویرا پیدا شي خدای هم لره خدای هم لره جی خازه ور پسې وګرځي سی تا تاسو ګوره دا به پکې مو واک پکې کو نو را دې مونږ به دا سی ګرځو یو بل نو تاسو پښتنه خو مونږ ما زیګری ټول ګرځي هر سړی چې کم نن واک نن مونږ زکه دلته راغلو چې تاسو تم پته ورګي چې تاسو واک شو روکه لګ ډیر داسې چې سیته مروغه او سیت چې وینو بیا ټول دنیا وی را دې ګوره جی درې ملګری دی تصویرانو باسي او وای سر وګاف شو په لګو ماشا الله ها نه یو مې سکري پکې زری پکې ير کړم الله یو بلو باسا او کنه چې و درې شلاله او کنه زه راځه دا وګوره چې دې ځانځل یې ځانځل ته تصویرونه باسي او شو جی السلام علیکم السلام علیکم څنګه لې جی ٹھیک ہے تبه تم خره پښتنه پېګ اچھا اپ چترال سے آئے ہیں اچھا چترالی بھائی ہیں ہمارے یہاں پہ آئے ہوئے ہیں پشاور باغ ناران کیسا لگا آپ کو بہت خوب بہت خوبصورت پشاور کیسا پشاور کیسا اچھا ہمارا پروگرام کا نام ہے آپ کی فرمائش کوئی فرمائش کو کوئی دلی خواہش ہو تو آپ کہہ سکتے ہو کچھ بھی نہیں چترال بھائیوں کو بھی کوئی میسج سلام دعا پوچھے نا اچھا کس سے پوچھو السلام علیکم وعلیکم السلام استاس نام نام فدا حسین فدا حسین صاحب ہم ہیبر ٹیلی ویژن سے آئے ہیں آپ کسی کو پیغام دینا چاہتے ہو آپ کسی کو اپنی دل کی بات کہنا چاہتے ہو تو کیمرہ آپ کے سامنے ہے آپ چترال بھائیوں پشاور آئے ہوئے بھائی صرف یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ ہم باغ ناران میں ہم آئے ہیں جو بھی یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ جو بھی پشاور آئے تو باغ ناران کا ضرور سیر کرنا سر بہت اچھا ماحول ہے یہاں اچھا پشاور پشاور کا ماحول کیسا ہے پشاور کا ماحول بھی بہت اچھا ہے اچھا ہے اچھا اور اگر کوئی میسج دینا چاہتے ہیں اور کوئی دلی خواہش نہیں ایسی کوئی چترال میں آپ لوگ سن رہے ہیں نا نہیں ایسی کوئی دلی خواہش نہیں ہے نہیں ایجوکیشن آپ کی کتنی ہاں بھی پریویس کا اسٹوڈینٹ ہوں ماسٹر کا اچھا ماسٹر ابھی ایڈمیشن لے آئے اچھا تو آگے کیا ارادہ ہے پاکستان کے لیے کیا کرنا چاہو گے ارادہ ہے کہ اسٹڈی پورا کر لوں اچھی طرح سے پڑھ لوں اور کوئی ڈاکٹر انجینئر یا کوئی مطلب ہے کہ سیول جو بھی بن لوں پاکستان کی خدمت کروں یہی خواہش ہے میری اچھا آپ کے بھی یہی خواہش ہے جی السلام علیکم میرا نام عابد حسین ہے عابد حسین میرا تعلق ضلع چترال سے ہے اور میں یہاں پشاور یونیورسٹی کے ڈیزاسٹر مینجمنٹ کا اسٹوڈنٹ ہوں پریویس اور میں یہاں سے پہلے لاہور گیا تھا کہتے ہیں کہ لاہور زندہ دلوں کا شہر ہے آج کل میں پشاور میں کھڑا ہوں یہ بھی ان شاء اللہ زندہ دلوں کے شہر کی طرح بڑھے گا پشاور ان شاء اللہ ہم یہ پشاور کو بھی لے کے اور زندہ دلوں کے شہر لاہور کی طرح گھومیں ہم بھی اس طرح جیسے یہاں پہ ٹورسٹ کا کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ دہشت گردی وغیرہ ہو رہے ہیں ہم یہ میسج دے رہے ہیں کہ پاکستان کو اور پورے دنیا کو کہ ہم بھی امن اور احتیاط کے ساتھ قوم ہیں ہم بھی زندہ دلان پشاور ہے پشاور ہے زندہ دل لاہور کے مقابلے ہم بھی کوئی کم نہیں ہے پیچھے نہیں ہے نہیں ہے ہاں ہاں ول گگر پاکستان کے ہر جگہ کا کراچی لاہور دے پیخور دے کو اسلام آباد کو کوٹا دا دا ٹول دا پاکستان اہم خارون دی او دی کی جو سور مینا محبت نو تے ہر سے خوان تے کم دے تا لاہور خپل خوان دے تا پیخور خپل خوان دے تا کراچی خپل خوان دے تا اسلام آباد دا کوٹا خپل خوان نو دا مزے خوبالے نے چے دا ساسرا پارا ڈیر زبردست زوئی نے دیو ٹوکڑا کر ڈیر زیادہ مہربانی جی تھینک یو سر جی السلام علیکم وعلیکم السلام کیا حال ہے جی الحمدللہ میں پختو کو اردو میں اردو اچھا کہاں سے آئے ہو میں لاہور سے اچھا لاہور سے آئے ہو ماشاء اللہ پشاور میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں جی بہت شکریہ آپ کا اچھا کیا فیل کیا آپ نے پشاور میں میں ہم لوگ جو ہے ہمارا ایک پروگرام تھا اس ادھر آئے تھے تو ہم نے تو جو ادھر دیکھا ہے یہی دیکھا ہے کہ پشاور کے لوگ کافی حد تک جو ہیں وہ میزبان ہیں مہمان نواز بہت اچھے ہیں یعنی کہ اب تک میں تو جس سے بھی ملا ہوں وہ یہی کہہ رہا ہے کھانا کھا کے جائیں پانی پی کے جائیں ایسے کر کے جائیں ویسے کر کے جائیں تو ابھی نکلے تھے ہم لوگ یہ جو ہے شہر کی سیر کے لیے تو ہمیں
इसी से एंजॉय कर रहे हो? अभी बिल्कुल पहुंचे ही हैं हम। अच्छा, अभी पहुंचे? अभी बिल्कुल पहुंचे हैं। और जैसे ही आप पहुंचे तो खैबर टेलीविजन आपके पीछे है। जी बहुत शुक्रिया आपका। आप लोग तो आप हमारे साथ भी गाना खा लेना है। जी बहुत शुक्रिया, हम भी दावत दे रहे हैं। जी बिल्कुल, यही आपको बता रहे हैं कि हर फर्द इसी तरह से हमें जो है डील कर रहा है। हम तो कल से जो सूरत हाल देख रहे हैं, कल से हम लोग आए हुए लाहौर में, तो हम पेशावर और हमारे खैबर पख्तूनख्वा के लोग जो है ना वो बहुत बड़े मेहमान नवाज़ हैं। जी बिल्कुल, ये आपने सिर्फ ये अभी आए हैं तो आपने एक ही जगह पे मतलब देखे, अगर आप आगे जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि भाई कितने मेहमान नवाज लोग हैं, खींचेंगे लोग आपको। जी बिल्कुल, ऐसे ही होता है, सूरत हाल यही लग रही है, क्योंकि असल में हमने सुना था लेकिन अब जो है हम देख भी रहे हैं कि ऐसा ही है। अच्छा, आपकी कोई दिली ख्वाहिश हो? हमारा प्रोग्राम का नाम है आपकी जी इस्तासुखा, पश्तो में कहते हैं इस्तासुखा, उर्दू में कहते हैं आपकी फरमाइश। जी मेरी तो यही है दिली ख्वाहिश कि जिस तरह से केपी के जो अभी मैंने देखा है कि इसको बड़े बेहतरीन अंदाज में डेवलप किया जा रहा है, ठीक है, इसी तरह से सोसाइटी जो है इसी तरह से डेवलप होती रहे, लोग पढ़ें लिखें और आगे बढ़ें और इस पाकिस्तान के लिए कुछ कर सकें, केपी के लोग भी जिस तरह पूरा पाकिस्तान कुछ कर रहा है उसी तरह से जो है हम भी बस लगे हुए हैं कामों में पाकिस्तान के लिए कर रहे हैं, दिन रात पाकिस्तान पाकिस्तान। बिल्कुल, ऐसी जाहिर सी बात है कि हमारे लिए पाकिस्तान है तो सब कुछ है, पाकिस्तान नहीं है तो कुछ नहीं है, तो कुछ भी नहीं है। अगर पाकिस्तान नहीं है तो फिर आज़ादी भी नहीं है ना, यही बात है। हम यही कहेंगे कि हमने जो देखा है, जो हम सुनते थे उसके बिल्कुल बरक्स है। पेशावर के लोग बहुत मेहमान नवाज हैं और हम इनके मशकूर भी हैं, फिर उन्होंने हमें इतनी इज्जत दी और हमें बिल्कुल अपने भाइयों की तरह समझा। इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट टाइम जब भी आए इंशाल्लाह पूरा पेशावर घूम के जाएंगे, और अल्लाह मेरा और इनका हामी नासिर है। अल्लाह ताला पाकिस्तान जिंदाबाद, इस्लाम जिंदाबाद। जी ग्राउंड खुशहाल ज़्यादा खुशहाली दी, एंजॉय कई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसा नाम है सर लगा? शाहिद हुसैन अदिल। शाहिद हुसैन? हां शाहिद हुसैन अदिल। शाहिद हुसैन अदिल, अदिल दा अदिल शायर है जमाने। हां जी शायर है। और मां दा से पता लगे चा दवे नूम बस राग द्रेम नहीं ना दा पता लगे के मेला के द मलाकण दसी में उसी दिन के मलाकण के खास तकम से मलाकण के दरगाह है मुझे। हां दरगाह ही। वही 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 वही। हां अदिल तो चक्कर दबा रहा को सबक वाई बस सबक वाई चक्कर दबा रोस रहूती मां माजी करे दे गन आउटिंग हो कॉल पकारी गन लग देर वा गेम दा पकारी से तब सुर जरूरी खबर दा। बिल्कुल दा जरूरी खबर दा او ذہن ہم ریفریشی او دغه سره نور هم ریدن کرشی ریفریشی کو فریشی بس فریشی ہاں ٹھیک او کنا اکثر دمون انگریزی ٹھیک مکی وای نو وی گو بینہ چ سمانه رفا تانی یو او کنا بس کہ دمون تا پنگ مافیشتا دی ہے او ہے کہ او فی او فی کہ دی کہ اکثر مونگا بکی وای کنا چ چانو ز تپوس کو مالک کم کلاس کے ناغماتی پاس کلاس دا فاسٹ ایئر کے صحیح ہے کنا نو لکا فاسٹ ایئر او صحیح دام خیر دام د مافیش تلګ دی بالکل صحیح ده سمو ویل غواړی زموږ د پروګرام نوم دی تاسو خوها زموږ د خوخه د سومره چې زموږ خوادوال ملګری دی پروګرام ګوري سومره به هر خوادونو کې زموږ مسافر رونه دی زموږ خپل هم خاندان خلک دی به هر مسافر یې کې ناغوی سلامونه کو دواګوي ور دي خپل وطن ته بیرته راشي ماشاءالله را بشي او سره د زم چې خپل یو سو شیرونه مو ونه ډیر خپل خوند بوله نه یو غزل ورته ډاله کما جی غزل ډاله ټول وته کو کې ری زلمو ورې دا نه یانګ شاعر دی موږ سره خا ټول پښتنو ته ډاله کوم چې بالکل هم ګلونه را لوجنی سپرلی وجنی هم ګلونه را لوجنی سپرلی وجنی چې په څه ګنامه داسي بيخي وجنی وای الله الکه په څه ګنام داسي وجنی داسي به تا پوسا واخشه ها هم ګلونه را لوجنی سپرلی وجنی چې په څه ګنامه داسي بيخي وجنی یو سړی دی چې د ژوند سندره وای یو سړی دی چې د ژوند سندره وای یو سړی دی چې د ژوند سندره وای خو په لار باندې زی او میږي وجنی وای په لار باندې زی میږي وجنی خو لاندې به راځي معنا یو سړی دی چې د ژوند سندره وای خو په لار باندې زی او میږي وجنی ستا په یاد کې رانزان هیر دی لالیا وای ستا په یاد کې رانزان هیر دی لالیا دا ټول مرخل کو سر کې دا تاسو ربم شوی ها ستا په یاد کې رانزان هیر دی لالیا خدای دې خیر کې ما به دا به خودي وجنی خدای به خیر کې ما به دا به خودي وجنی او حقیقت هم داسې دی هر شپه مې یو تصویر د سترګې نم شي هر شپه مې یو تصویر د سترګې نم شي هر شپه مې یو تصویر د سترګې نم شي هر شپه مې یو رومال او بنگړی وجنی هر شپه مې رومال او بنگړی وجنی وای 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 مننه هر شپه مې یو تصویر د سترګې نم شي هر شپه مې یو رومال او بنگړی وجنی اے ته څنګه پمړو سترګو خلک وجنی اے ته سره پمړو سترګو خلک وجنی کنه اے ته څنګه پمړو سترګو خلک وجنی دا کې دې چې مړه خلک ژوند دی وجنی اے دا کې دې چې مړه
خلق جوندی وجنی عادل دومره پرانا باندې مین دی ها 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 عادل دومره پرانا باندې مین دی خدای راستی کې بدش پیرنای وجنی وای وا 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 جی لاسونو پلا کا پکار دی زلمی دا پارا ماشاءالله اس دی شروع ته سوچ پکار دی فکر پکار دی بلکې دا استاد سوچ او فکر مونږ د پاتوره کې ماشاءالله ته بدی عمر کې سمره خو سوچ لري چې اوره خو شاعری الله تعالی ژوند در کې نور حسین ویل نو وړي کنه ثانک یو ډیره مهرباني جی دې درا نه وته دې نو مای زور بس لګه منډو ام خره د نور ملګری هم داتي ولاړ لیا سلام علیکم سلام علیکم خیر دې بس راځه لالا نه ما خدا سني چرته دې راځه کنه جی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه حال جی شکر الحمدلله تاسو بیا تم خره جی شکر الحمدلله بالکل بالکل خیر خیر السلام علیکم صاحب عرب زین ها سہیل اورک زین صاحب عرب زین صہیب عرب زین خلاډ ګران نوم ما بجو بابا نه روډ خو بس بار حال خیر دې زموږ د پروګرام نوم دې جی تاسو خوخه زبستاس خوخي خبرون ته سلاغونه لرم زه خپل د افغانستانیم ها افغانستان ماشاءالله خیر دی یو خبره ده افغانستان پاکستان یو دی او ولله چې موږ راغلی یو د چکر د پر راغلی یو چکر د پر راغلی ماشاءالله زه موږ ستاس خوخه خبرونه کوم دا مطلب دغه دغه دی چې لره وبر بوختنه سره یو شو ها بالکل ان شاء الله پاکستان او افغانستان او نو الله پاک ته خیر کو خو مینس کې پکې بارډر دی افغانستان دی او پاکستان دی موږ به خو د ملکونو چې کوم دی زم چې افغانستان په خپل ځای باندې یو ترقی کو پاکستان په خپل ځای ترقی چې زموږ د مینې ته یو بل سره مینه محبت سی واشي سی واشي بالکل چې زړه محبت سی وای کنه نو هر څه بټی کی ٹھیک شو کنه دا بارډر بیا ډوره اهمیت نه لري ٹھیک شو کنه خو د رومبې چې کم نه موږ یو بل ته د زړه نه چې کم دی کنه دا سم دی دا نیس بالکل دا غا پکار دی نور دا سی سو خو نه خپل نه دی دا سی کنه په افغانستان کې یا پاکستان کې سب یار دوستي وي مطلب د زړه خبره هم ته کوو شي کنه پکې ټوک ټکالو خبره بابا کوم کو غب شپ بم لګو کنه ته زړه پاکستان ته راغلي بالکل بالکل دا خدا سده چې سو د دغه نه لرو داسي لکه خفقان مفغان نه ټوله خوشحالي ده یار یاران دوستانو نه چرته مطلب چرته دره ته چې په جون کې تامینه کړی ده نه نه شکر دې زغم نه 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 کړی نه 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 مور په اړه غیر بل چا سره نه کړی الله رسول الله د مور په لار سره او د خپل ورونو خويند سره دیم نه راکړي بالکل بالکل د خپل کاکا او ماما د ترزوی سره دیم نه راکړي د خپل د خوري سره دیم نه راکړي دا تاسو مينه کمی غاړي ته بوزای منګه خو بس دا خو مينه د مور په لار سره د الله تعالی رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دا مينه دا دغه د قدام مينه کړی دا او خیر دې ته چا سره بل چا سره مينه وکي هغه ستا کوټه راشي نه هغه سو ګرانه خبره خو نه ګرانه خو نه ده خو ها واه ځکه زړه کې مينه پکاري دا نه چې ته په خله باندې وای چاته بالکل امينه خو زړه پکاري ډیره مهرباني واسي گپ شپ لگاونا السلام علیکم څنګه حالې طبیعت څنګه جوړ برابر ټیک ټاک زموږ د پروګرام نوم دی تاسو خوخه او تاسو واسيره نه شرمېږئ نو خېل غټو کو ټکالو پروګرام او دا غزل میرا څنګه حالې السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه مړاله فوټبال نه پریدي خد نه پریدي فوټبال نه کرکټ هم نه پریدي موږ څو کو ها نو بل تاسو ودا څو کې چې دلته پی ڈی افیس ته دلته بلل شي او درخواست پولی کې اوی ته وای چې یار دلته موږ ته فوټبال ودا کوي چې لګ باندې باندې ته کوته وړي دنګې ته پسرا دي نو دنګې ته پس ذکر علي چې دې خو خیال ساتي کنه پس وو سره کې به موږ هم پر باندې کو کنه نه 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 غلط کار منه کې قانون و پلاس کې نه ها ولا سی او کنه ګوره قانون و پلاس کې چرېم نه اخلي دلته چې دا بوټي دي دا ګولونه دي دا شزونه دي دا ستاسو د پاره جوړ دي چې ګوره دا خسته خسته خلک راځي دا واک کې دلته دا ټول جوړ دي او ستاسو کم ضرورت یا ستاسو فوټبال او یا ستاسو کرکټ نو ته به یو درخواست ولي کې چې یار موږ ته دلته اجازه راکې نو تا دا با کې د اجازه ملوي څنګه چې موږ راغلي په اجازه باندې راغلی یو ان شاء الله درخواست به ورکو او دا ښه دي ټیک ده کنه ها قانون مجرې لاس کې نه لري ګوره ها او ته ګوره ظلمي ظلمي نو وا وا او ګورې جی زبردست ما هول زبردست پورې دا تاسو ګورې ډیر زبردست ما هول او جی کیا لې جی انجوای کر رہے ګو نه السلام علیکم ایاس خان جی برادر څنګه حالې جی تاسو ښه ټیک ټاک ګرن کتون کو تاسو چې ایاس خان زما کلی والد او ډیر خوږ انسان دی او د دوه یاران دوستان ملګری ټول شي کم دینو او ماشاءالله سرکاري ملازم هم دی خو نن دې مونږه باغ ناران ته راغلو په واک باندې مراګر کوم ایدا سره ډیر غپ شپ وسه لګو زموږ د پروګرام نوم دی ایاس خان تاسو خو بالکل
آی ام سو گریټفل زړی زیات مشهور یم چې نن تاسو راغلی او دا ډیر خستا پارک باغ نارن حیات آباد کې او خلک ډیر زیات تاسو ټول پرې شي ان شاء الله تاسو وګرځئ ان شاء الله او خستا ٹریک تک پر ٹریکنگ والے خلق واقع آپ ہی سرزم راضی عوام راضی مختلف دغم راضی کل نہ کل ٹائم نہ ملا کل نہ کل واقع روزم او تاسو ار چاته چې کم نه برادر چې سوق چې نه دغه کې تاسو کې یا سن او لکه برادر یا سن یا برادر تاسو تک یا کلام تاسو وځي مونږ مسلمانان یو ټول برادر یو برادر ها ټول برادر شنو دا ته په پښتو کې مېرې شي برادر څو نه کو دا برادر بس تاسو سره لګیدلې دي نه بس دا برادر ما سره لګیدلې دي برادر لګیدلې بس دا خوان کې کنه او کلی کو کور ته بګزی راځي چکر نه کوي کنه کو بس سره بس نو کرے ته کار ویلې دي نه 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 بس زم ولې نه خامہ خازم لګه زر بس سي او زم او ماشاءالله په لیک ټایم کې خدای ډیره ودی بدلې کړې کنه ډیره غټ غټ شټونو باندې پاتې شوې بس خو دینه مخکې ډایرکټر سپورټس کلچر اینڈ یوت افیئر پارٹ ہوں او حالت میں خو ایماندار سر خپل د ماری کوم دغه تر سره کړ دوه پاس پرون چې سملې تر هغه لمو او سال دی لکه پوسټینګ او پی آر او ټو اپوزیشن لیډر هم ها ها ماشاءالله اپوزیشن څنګه روان دی زبردست روان او حکومت څنګه روان دی حکومت هم ډیر روان دی او سوره ټایم پاتې دی دو درې سرور مې شته ها دو درې سرور مې شته راخه ځدی نه پس بیا و نگران حکومت راشي او بیا کیر ټیکر ګورنمنت بیا دو دا اٹھارہ نو آی کی داسې نشي کېدل چرته ما بګه سم منسٹر منسٹر وادي نه کیر ټیکر زبردست نام ہے ملگری خبریں بتاؤ کہ زخو بس جس سے کو بطول کی گیر افضل خان ہم لوگ کو بطول کے غٹول مر خلق گیر اور جی گیر چھنے بیا سم گیر ہوئی اور زمان دا پروگرام دوم دے جی ستاسو خواہا بدل شو دے اس بالکل جی ٹھیک ٹھاک ہو دا پروگرام نم دے جی ستاسو خواہا زبردست خبر ہے قدرت گور اللہ در دور اخکول نامہ در کڑے قدرت او خستہ نامہ ہے قدرت کنا دادر دا نامہ در چائی کو مور اپلا ری کیوا او دا کم زئی ارباب روڈ ارباب روڈ نو بیا دور یری کی ولی یار گورا دا کیمرہ مخا مختا زر سر ولان جتا سر اسیف یوسف زی ولاڑے نو بس بیا کو ڈاڑا ہوسا او تری ملگر سڑے رجات خبر کے ٹوک ٹکا لے کے جنگ جھگڑے میں ڈیرے کے جنگ جگڑی خبر افغانستان پاکستان ارباب روڈ کے پروگرام زور تو داو ہم زما اورور دے لندن کی اگر تا سلام لے گم یوم تر زوی دے فرانسا کی اگر تا سلام کوم او د سینور مارگریم دی خپل دوستان گوندیان هم دی اگر تری دی اگر دی ہاں اگر ټول دا سلامونه سلامونه او صدر را لگی کو نا او را لگی و شکر نو تو د مین محبت یو شیر یو ټپو وته وایزا سترګې باندې ډکه شي د غټو غټو اوخ کو نا ما قدر تا وکړه د غمجنې زندګۍ کیسی وای دا خو زما کیسه ده دا خود زما کی ستا شو ته ویلا دا مونږ ټول عمر خان کو زمونږ د زړه چاته پوسو نه کوچ هر وخت خوشاله کو غپې س پتا خطیریږي بد تیریږي څنګه تیریږي در باندې مونږ ټول عمر د خلکو را ته پوسو کو او چم زمونږ نه دا پوسو نه کوچ الګه پتا څنګه تیریږي اجه سو یار دوست ته دغه کې ټلیفونو کینو چې کا غب شپ ته ترولې کی څنګه چلی اخیره کې بت یره وی ته ګل پانی نمبر د زرشته کو نشتا
جګران غتون کو نړۍ پروگرام دا زمونږ او کته یقینا خون دا مزم ته غستې زمونږ د سکل تیشي په پروگرام کې ناګره پر موږ تاسو نه بخنه غواړو او ان شاء الله بل پروگرام کې تاسو خدمت کې بیا حاضرېږو. دا غي پر آصف علي یوسف دې اجازه ترکه جی تلوي الله پامان.